بسم الله الرحمن الرحیم. پاک افغان ٹی وی کتونکو او ریدونکو په پیښور کې په خوشحال باغ کې ناست یو. سره دې چې په ځای کې په دې موقع باندې زمونږ تاسو وینئ ګران ملګري ناست دي، ځوانان ملګري، زما ځوانان ملګري، نو په دې موقع باندې تاسو ته یو څو شعرونه ډالۍ کوم چې جغرافیه او تاریخ وګوره داغدار نه یم. جغرافیه او تاریخ وګوره داغدار نه یم، ستا په نسکله خبر چې ولې وفادار نه یم. او ټوپک مې جوړه مجبوري ده قلم څنګه ونیسم، ټوپک مې جوړه مجبوري ده قلم څنګه ونیسم، ځکه تر اوسه هوښیارانو کې لاشمار نه یم. او در په دې کې ژوندون مې زیر د سحر راکوي، اورنګزیب بابو، در په دې کې ژوندون مې زیر د سحر راکوي، لا نا امید ته په اوږد انتظار نه یم. پیش مې پولې په مزلونه د منزل په تکل، د همت غر یم په نیولو ته تیار نه یم. د دلبر سرې شونډې ستایل راته په سر پاتې دي، د دلبر سرې شونډې ستایل راته په سر پاتې دي، لا د خپل کام غمونه جاړم اوزګار نه یم. د دلبر سرې شونډې ستایل راته په سر پاتې دي، لا د خپل کام غمونه جاړم اوزګار نه یم. د یوسفزي سردار ارمان چې په ارمان پاتې شي بیا رضامن، د خپل ګلشن په دې بهار نه یم. ایر فورس ادا سے دل ادا کی نا سیدھی سے ادا سے